السلام علیکم مرګرو امید دې چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې او د یو تازه ویډیو سره حاضر یم ما سره ډاکټر صاحب هم دی سین پال راغلی نو ډاکټر صاحب تاسو ته وایي چې موږ کم دي ته راغلی ډاکټر صاحب کم دی موسم ډیر ښایسته شوی دی کنه ګرمۍ سیزن شروع کېدو والا دی او بل بهار دی کنه لکه ته چاپېره چې ګورې نو ټول ونې بوټي ګل شوي دي او ډېر ښایسته ماحول دی د خلکو ته به یې موقع مو چې دا سینو مو ګوري او دا ګلونه مو ګوري دا سیند دی د سوات ښایسته سیند دا ملګری لګیا دی ډاکټر صاحب دا بره ښکلی باغ دی ګل شوی دی که نه شلتالانو باغ دی شلتالانو باغ دی غرونه دي او ښایسته ماحول دی نو څه پیغام به ورکړې خلکو ته هم څه ووایه که نه چې موسم ښایسته دی بهر دې راوځي چکرې دې ووایي بلکل دې بهر موسم دی سپرینګ سپرینګ سیزن دی او مزه کوي ډېر فن کوي ډېر فن کوي ڈیرا مہربانی ڈیرا مہربانی